الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. كني حماد مقصد سورة الأنفال القتال في سبيل الله تعالى. सूरत के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तरगीब इलल क़िताल वर्कई लिदफ़्इ शिर्क और दे दपार शपक क़वाइद बयानई। यसअलूनक अनिल अनफ़ाल दीतान तपोस कई पबारद अनफाल के पबारद माल गनीमत के। ग़ज़वे बदर नौड़ान दे द ईमान वालो और द मक्के द मुश्रिकानो वाड़ो वाड़ो जड़पुन शिव्यू दा मंजनी पकी बन के दायो काफ़ी दे बस खा खैर तो उस तकलीफ में कभी से द ग़ज़वे बदर नमख की द ईमान वालो और द काफिरानो अत जड़पुन पखपलो की शिव्यू ख्वागदा से सब फैसला कुन मुकाबले ने वे लड़ुम्बे मौक़वा च मजबूत ग़ज़ाओ शुआ ईमान वाला पके अल्लाह फ़तह याबम कड़ल द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द इमदाद ज़ुहूर मोशो च अल्लाह पकम हुकुम तरीक़ो द ईमान वालो इमदादों को पेलज़ल गनीमत रागे चूँकि पर जाहिलियत के वजमगुना के दल वशकम पालवान बहु लगे दो बल पालवान बेव वचलो दाग बचकम माल हुआ बददशो दाग वसलब आग बदर पर कब्ज़ा के राखला। सहाबे कराम रदी अल्लाह अन्हुम अजमईन तखो दर माल गनीमत मुतालिक द इस्लामी कानून से इल्म राखल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो तपोसे हुकुम चिजी समूंगा मकसद खो इला द कलिमतुल्लाह व दायो ज़ियाती शे द मकसद ने यो इजाफी शे रागले दे सरमूंगा समामिल हुकुम। यसअलूनक अनिल अनफाल क़ुलिल अनफालु लिल्लाहि वर रसूल। ए ज़मा महबूबा ऐलान वर्तो का हुक्म द अनफाल अल्लाह लरदे वर रसूल और पैगंबर लरदे। हुक्म द अनफाल अल्लाह लरदे वर रसूल और पैगंबर लरदे। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुक्म राली की पखपल किताब की तरंग पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तबा वही जली कई वही खफीब कई और अगबद आगे मुताबिक तकसीम कई। द वही दो किस्म दी का ना या वही जली दा चा कुरान दे या वही खफी दा चा गदे हदीस सुन्नत लंड खबर अदा चा माल गनीमत तकसीम द अल्लाह द हुक्म मुताबिक द अल्लाह द वही मुताबिक कौल दी। अल अनफालु लिल्लाहि वर रसूल अल्लाह बहुक्म राली की पैगंबर था और पैगंबर बे था अल्लाह द हुक्म मुताबिक तकसीमई
بیا بعد کې چې د پیغمبر په ځای باندې د مسلمانانو کم خلیفه وي، بعد کې د پیغمبر په ځای څنګه आवाज سم مسله ده قسم غیر بعد کې د پیغمبر په ځای باندې کېږي چې کوم د مسلمانانو امیر وي، د مسلمانانو سپهسالار وي، نو هغه به د الله او د پیغمبر د حکم مطابق تقسیم کوي. فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم، نو یریږئ د الله نه، واصلحوا او اصلاح کوي د تعلق ذات بینکم په منځ خپل کې، واطیعوا الله ورسوله او اطاعت کوي د الله او د پیغمبر د هغه، ان کنتم صادقین ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان. اسینا چې تاسو د مال غنیمت متعلق چونکی یو مالی معامله راغله، اسینا چې شیطان هم د دنیا په مینه محبت کې مبتلا کی او دا غي د وجه نه تاسو نه بل په حق قبضه کوي او په مال غنیمت کې هم خپل او پردې کوي. نه فتقوا الله، د مال غنیمت متعلق د مالی معاملات متعلق خصوصا د نور معاملات متعلق عموما د تقوا نه کار اخیستل. فتقوا الله واصلحوا ذات بینکم، چونکه عموما چې خپلوانو د ملګرو په خپلو کې جنگ جګړې جوړیږي، افتراق جوړیږي، دشمنی جوړیږي، خفګانونه جوړیږي، نو هغه د مالی معاملاتو د وجې وي. نو لوی اصلحوا ذات بینکم، خپل منځ کې تعلقات اصلاح کوي، یسره چې سره بداوی راشي. واطیعوا الله ورسوله او اطاعت کوي د الله او د پیغمبر د هغه. دلته کوم معامله بیانېږي؟ د انفال معامله کړه. او اطاعت کوي د الله او د پیغمبر د هغه، نو خصوصا د انفال په معامله کې او عموما خو د جن په هر معامله کې اطیعوا الله ورسوله ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، دا انتقال کئی من الدنیا الى الایمان. د مال خبر اړی ایمان طرف تا راشا، اصل مقصد خدا دې هغه مقصدی خبره وره، دا وړي خبرې دي. انفال څه شی دی یاره؟ اصل شی دا دی انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. درې اوامر بیان شو، اتقوا الله، اصلحوا ذات بینکم، اطیعوا الله ورسوله. نو الله رب العزت د ایمان والو 5 صفات بیانوي. ګوره ان کنتم مؤمنین، کشریه تاسو مؤمنان. نو سوال لږ د ایمان والدی څوک؟ نو الله رب العزت چونکه هر شی په صفاتو پیژندل کیږي، نو الله رب العزت د ایمان والو کړه لکه د ایمان والو 5 صفات بیانوي. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، بشک مؤمنان هغه کسان دي اذا ذکر الله کله چې یاد کړي شي الله، وجلت قلوبهم نو پیر شي زړونه د هغوی، واذا تليت عليهم آیاته او کله چې لوستې شي په هغوی باندې آیاتونه د الله، زادتهم ایمانا زیاد کی دی لره یقین، وعلى ربهم يتوکلون او په خپل رب باندې ځان سپاري دوی. الذين يقيمون الصلاة، هغه کسان چې جاری کوي منځ، ومما رزقناهم ينفقون او د هغه نه رزقناهم چې ورکړي دي موږ دوی ته، ينفقون دی خرج کوي د الله په لاره کې. سو صفات شو 5. نو الله رب العزت دی لوس یو تمغه ورکوي
یو انعام پہ ذکر کئی اولئک هم المؤمنون حقا دا کسانو دی مؤمنان پر اختیا لهم درجات عند ربهم دا دویم لهم درجات عند ربهم دی لرا درجی دی لوی درجی دی عند ربهم پنیز درب دوی ومغفرت او بخنا ورزق کریم او رزق کریم عزت مند اولئک هم المؤمنون حقا اولئک هم المؤمنون اولئک هم المؤمنون دی پنځو صفتونو والا رښتیني مؤمنان دي. یو دویم لهم درجات عند ربهم دی لره د دې د رب په نس لوی درجې دي. دوا دلته یو بل قطار و جوړ کړي سه دی خوراشه بلاله دلته بل قطار جوړ کړي. دریم و مغفرت دی لره بخنه. سلورم ورزق کریم دی خو مخکې راشي وشي او ورزق کریم او دی لره د رزق عزت مند. ځان پوهه کوي په دې صفاتو باندې. اوس ربه صفت سره وړو اذا ذکر الله چې کله الله یاد کړي شي کله یو کس د الله رب العزت تذکره کوي د الله رب العزت د نعمتونو د الله د قدرتونو د وعد او وعید د ذکر چې کوي د الله رب العزت عظمت او د الله رب العزت جلال چې یو کس ذکر کوي او بیانوي نو وجلت قلوبهم د دې زړه په یاره باندې شي. او بل طرف ته کومه سورۃ الرعد وګورو نو په سورۃ الرعد کې فرمایي الا بذکر الله تطمئن القلوب. د الله رب العزت په یاد سره زړه ته خوشحالي ملاويږي سکون او آرام ورته ملاويږي. نو دلته وی زړه په یاره شي او اغل ته فرمایي زړه ته جی زړه ته آرام ملاويږي. دلته وی په یاره شي په لړزان شي با تر خیال لې دلته وی په لړزان شي او دلته وی سکون پکې راشي. نو ځان خپوه کوي د الله رب العزت ذکر چې کیږي یا به د الله د نعمتونو ذکر کیږي یا به د الله رب العزت د عذابونو ذکر کیږي. کله به د الله د جمال ذکر کیږي کله به د الله د جلال ذکر کیږي. سما خبره تر خیال لې کنه نو چې کله د الله رب العزت نعمتونه احسانات د الله استاد رحم خبره کې لکه ته ګوره ستاته خبره کو بیا تو اس دی خبره ته سوچ کې کنه چې الله رب العزت رحم سل حصے کړي دي. یو حصے مخلوقاتو کې تقسیم کړي دا چې څومره زناورو د انسانانو د مور او پلار د اولاد یو بل سره ملګرو خپلو کې ویره محبت دي دا ټول هغه د یو حصے د پیغمبر چې امتی سره کوم محبت ده د امتی چې پیغمبر سره دا ټول هغه یو حصہ ده. او 99 حصے چا سره دي الله ځان پر مخصوص ساتلی د خپل بندیانو د پاره. نو چې دې ته ګوره نو ګوره استاد کې او ټهراو راضي کنه سکون په خوشاله شي بنده. لیکن بل طرف ته چې هغه آیتونه ووري چې ان بطش ربک لشدید او هغه آیتونه ووري چې شدید العقاب ها نو ستا په زړه کې سیاره راضي کنه راضي نو چرته الله رب العزت یو ذکر کی او چرته الله بل ذکر کی. الایمان بین الخوف والرجاء ایمان خدای یې ته به بدس کړي. نو بشک مؤمنان هغه کسان دي کله چې یاد کړي شي الله وجلت پیر شي قلوبهم زړه د هغوی زړه بیا یریږي زړه کې او یاره راشي. او دویمه توجیه دام کې دی شي چې ګوره د الله رب العزت نه چې ته یریږي کنه او چې څومره ته یریږي په دې یره کې هم سکون پروت دی. څومره چې ته الله رب العزت نه یریږي کنه چې څومره ستا یره زیاتیږي دومره هغه یره سره سره سکون او اطمینان هم زیاتیږي. دا دواړه یو بل سره تړلي شوي دي. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ او کله چې لستی شي پاغي باندې آیاتونه د الله زادتهم ایمانا زیاد کی دوی لره یقین.
ایزار ته یو خبره کومه صرف د الفاظو هیر پیر دی څوک وي زیات کې دی لره ایمان نو څوک وي زیات کې دوی لره اثر د ایمان څوک وي زادتهم ایمانا ښکاره کې دوی لره ایمان پیشو یعنی دی په هغې باندې عمل شروع کی نو چې عمل پې شروع کی در ایمان ښکاره شي نو دا ټولې خبره یوه ده خو څوک یو طریقې سره تعبیر کی څوک بل لکه بعض علما چې کوم علما وي چې ایمان کې کمې زیاتې نه راځي نو هغې ته چې وی چې دې آیتونو سره به څه کې زادتهم ایمانا نو هغې دا وي چې دلته د ایمانی قوت کیفیت بیانې ایمان کې وي کمې زیاتې نه راځي او ایمانی قوت زیاتیږي او ایمانی قوت کمیږي خیر دی څه شی خیر دی یار چې خوا درځي بس بیا راته کوئ څوک وي ایمانی مات خپل شته کړه بس ښه څوک وي ایمانی قوت څوک وي ایمان کمې زیاتې او تفصیلات په ما تاسو ته کړو دواړو خبرې ټیک چې څوک وي ایمان کې کمې زیاتې نه راځي هغې د ایمان تعریف جدا کوي څوک چې وایي چې ایمان کې کمې زیاتې راځي د هغې په نسبت باندې د ایمان تعریف جدا دی دا چې وایي چې ایمان کې کمې زیاتې راځي هغې ایمان د یقین نوم دی نو یقین کې کمې زیاتې نه راځي څه یقین کې کمې زیاتې ګوره زما ستاسو ایمان دی یقین هم دی چې الله مونږ ویني که نه ویني په بعضې موقعو کې به یو ګناه کار وي ته به دې وجه نه کې الله مې ویني او بعضې موقعو کې ته منې یقین دی چې الله رب العزت مې ویني او بیا به یې وکړي خو د یو وخت کې ایمان دی یقین دی زیاتو دی بل وخت کې یقین کم شوی دی که نور څه دي په دې کې لکه او چې څوک ایمان کې کمې زیاتې نه راځي نو هغې وي د مؤمن به اعتبار سره د څه اعتبار سره مؤمن به هغې وي ایمان خو ایمان وي د څه نوم دی د تصدیق نوم دی څه تصدیق الله منم الله آمنت بالله وملائکته وکتبه ورسوله والیوم الاخر والقدر خیره وشره والبعث بعد الموت همدغه دی که نه الله منم فرښتې منم کتابونه منم پیغمبران منم تقدیر منم قیامت منم ٹھیک شو که نه نو اوس په دې کې څه کمې زیاتې کېدی شي کدی کې کمې کې مثال یو کس وي دا هر څه منم خو تقدیر نه منم نو هم دا خو ایمان نه دی او چې ته په دې کې زیادت کې نو هغه ایمان نه شو په خبره پوه شوې نو څوک چې وي چې ایمان کې کمې زیاتې نه راځي هغه کوم اعتبار سره یادی مؤمن به کوم اعتبار سره مؤمن به اعتبار سره مؤمن به یعنی هغه شیزونه چې په هغې باندې ایمان راوړل دي نو په دې کې به څه کمې زیاتې راشي د ایمان اصول خو معلوم دي که نه د ایمان اصول خو معلوم دي دغه پنځه شپږ شیزونه دي دې کې به څه کمې زیاتې راشي مؤمن به اعتبار سره کمې زیاتې نه او چې کمې زیاتې راځي نو هغه کم اعتبار سره ایمان په معنی د یقین لکه ګوره امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هغې فرمایي ایمانی که ایمان جبریل زما ایمان د جبرائیل د ایمان په شان دی چې کوم جاهلان دي نو هغې وګوره دوی زما ایمان د جبرائیل د ایمان په شان دی چېرته جبرائیل مقربه فرښته ده او چېرته یو امتي او چې څوک پوهېږي نو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خپل شاګرد هغه د دې قول مطلب داسې هغه وي زه د دې پسې داسې ویم یعنې د دې قول تشریح کوي چې څه باندې جبرائیل ایمان راوړی دی په هغې امام ایمان راوړی دی زما ایمان د جبرائیل ایمان په شان دی څه مطلب د جبرائیل هم دغه ایمان دی الله مني قیامت مني تقدیر مني هم دغه شیزونه که نه او زما په ایمان دی نو ایمان کې کمې زیاتې راځي او که نه راځي جی کم اعتبار سره ماشاءالله زاهد الله ګډ چې څوک وي نه راځي نو هغه کم اعتبار سره مؤمن به اعتبار سره یادي او چې څوک وي راځي نو هغه کم یقین ایمان وي د یقین نوم دی نو ایمان نو یقین کې کمې زیاتې راځي نو دا څوک چې ایمان کې کمې زیاتې نه راځي مؤمن به اعتبار سره نو هغې څه وي قوت کې ضعف او کیفیت کې قوت او ضعف راځي وي تو خبره ما تاسو ټول ویل چې خبره یوه ده غوږ دی چې داسې دروړي وو کلاس دی داسې شاته نه راته وکړو دی نو باقي پیر صاحب ښه پوهېږي پیر صاحب سره رابطه وکړي بیا انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم بشک مؤمنان هغه کسان دي کله چې یاد کړي شي الله نو په یره شي زړونه د هغوی
وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ او کله چې لستی شي پاغي باندې آیاتونه د الله زادتهم ایمانا زیات کی دی لره یقین په یقین کې نور هم اضافه وشي. یقین کی اضافه سره راځي جی دا خنوی کرا چې اذا تلیت علیهم فضائل الاعمال للشیخ زکریا زادتهم ایمانا تخوینه دی ویلی کرا هم پیر سے اذا تلیت علیهم آیات والله د خپل کتاب آیتونه یادې دې سره ایمانی قوت کې اضافه راځي د ایمان مهنت وې کول ولکه د ایمان مهنت د پاره خو د ایمان کتاب ته بلاس کې کړه. وعلى ربهم يتوکلون ایمانی قوت کې اضافه راځي د الله رب العزت کتاب سره. نو دا ګوره د ایمان والو صفات بیانېږي چې کله الله رب العزت موږ ته رايات شي او زموږ زړونو کې یاره نه راځي نو پوه شه د دې لیست نه زه وتی یم او الله تو شاړه یا الله ما پکې شامل کړي. دغه رنګ چې ستا وړاندې د قرآن بیان کېږي د قرآن درس کېږي د قرآن قرات کېږي او ستا یقین کې اضافه نه راځي نو پوه شه چې زه په دې لیست کې نه یم الله ته سوال وکړه الله ما پکې شامل کړي. دریم وعلى ربهم يتوکلون او په خپل رب باندې دي ځان سپاري په خپل رب باندې دي اعتماد کی په خپل رب باندې باور کی اسباب استعمالی خو نتیجه الله تپریک دي. الذين يقيمون الصلاه هغه کسان یقیمون الصلاه چې جاری کوي منځ په خپلم کوي او بلته وي ګوره صورت خو د قتال فی سبیل الله دی کړه نو قتال خو به الله کولې شي شکل سم مؤمن شي کړه نو صفات درته بیانې چې اول سم مؤمن شاله به جهاد کولې شي کړه او چې یو کس مون سم مونږ دی نو هغه بس قتال وکي چې کا صلات او عماد الدین دی دا خو د دین سره ده چې مونږ کې ګډوډ دی په پلر کې ګډوډتیا ده نو ته بس جهاد وکي لکه تا کې دومره ایمان نشته تاکه دومره ایمان نشه چې تر سحر مونږ لرا پاسې پی نو تم لازان ته پکم خله مؤمن وی لکه شرم هم نه درځي درله سحر مونږ لر شرا پاسې دی. الذين يقيمون الصلاه هغه کسان چې جاری کوي مونږ ومما رزقناهم ينفقون او دا هغه نه رزقناهم چې ورکړي دي مونږ دوی ته ينفقون دي خرج کوي د الله په لار کې ومما رزقناهم ينفقون سو صفات شو دا جناب دا یو ځل تفصیل سره بیان شوی دی په سرسری تیریږم. پنځه صفات او سو اصول په صورت کې بیانېږي نه میدان ډومبه صفت سره د ایمان والو جی چې کله الله رب العزت یاد کړي شي نو د دې پسړونو کې یره راشي دا سره کنه او ډومبه اصل ډومبه قانون د میدان سره کافر ته بنشا کی سم دا دوړ خپل کې ولګیدل اول صفت او اول قانون مؤمن د الله نه یریږي کافر نه یریږي تخته نه کوي دوړو لګیدل کنه ډومبه صفت او ډومبه قانون آیت نمبر 15 والا. دویم صفت سو اذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا دویم قانون سره بیا آیت 20 کې د الله او د رسول اطاعت وکوي تو کته مؤمن یہ تاکہ کہ ایمان وی نو لازمن به د الله او د رسول اطاعت کې دا دویم صفت او دویم قاعده خپل کې ولګي کہ ایمان در کې وی خو لازمن به اطاعت کې. دریم صفت سره علی ربهم یتوکلون پر رب توکل او درېمه قاعده سره د امیر اطاعت ٹھیک شو کړه امیر چیرته حکم کی چې ورزه نو ورزه په الله ځان سپاره او ورزه د امیر حکم اطاعت کوه. سلورم صفت منځ دی نو دلته سلورم قاعده په صورت کې میدان قتال سره آیت 27 کې خیانت بنه کوي نو چې یو کس منځ نو هغه خیانت لازم نه کوي چې یو کس منځ سم وي نو هغه څنګه کنه خیانت کوي. سلور شو او پنځم مما رزقناهم ينفقون مما رزقناهم ينفقون دا الله رب العزت په لار کې مال خرج کوي. یو کس شکلا دا الله رب العزت په لار کې مال خرج کوي
او د نفس نه مني. یو کس چې د الله رب العزت په لاره کې مال خرج کوي، د الله رب العزت د یری نه، د الله رب العزت د محبت د وجه نه په میدان جنگ کې مال خرج کوي، د جهاد په معامله کې د جهاد په لاره کې مال خرج کوي، نو دی لازمن متقی دی، دی لازمن متقی دی. ځکه پنځم قانون یره به یو الله رب العزت نه کوي. او شپږم قاعده خو فثبتو، په دې صفاتو باندې په دې قواعد باندې کلک شي. جی او مما رزقناهم ينفقون، دا صرف د مال سره نه دی، دا عام مخسته شي. مما رزقناهم یعنی مما اعطیناهم، د هغه چې موږ ول ورکړي دي، ينفقون سما په لار کې صرف کوي. الله رب العزت بدن درکړي، بدن په لار کې صرف کا، مال درکړي، مال پر علم درکړي، د الله په لار کې صرف کا، خلکو ته ورسو. سو عہدے باندې کېنولې، نو دا د الله رب العزت په لار کې د عہده استعمال کا. سبل س نعمت الله درکړي، هغه د الله رب العزت په لار کې صرف کا. مما رزقناهم ينفقون لأولئک هم المؤمنون حقا، دا کسانم دی مؤمنان پر اختیار، دا حق سچ مؤمنان دی. الله دې پکې ما او تاسو راولي. لهم درجات عند ربهم، دی لردی درجی پنیز درب دی، لوی درجی دی، لوی درجه. ګوره د جنت تاسو پته را 100 درجې دي، د جنت څو درجې دي؟ حدیث شریف دی. او د هر 2 درجو ترمنځ د اسمان او د ځمکې برابر دومره فاصله ده، د اسمان او ځمکې برابر. لهم درجات عند ربهم، دی لره لوی درجې دي، عند ربهم لوی منزلونه دي پنیز د رب د دوی. ومغفرة او بخنه ده کړي، ورزق کریم، بخنه د کدیره سه لغزشونه سه خطایانې سه واړه لوی ګناهونه شوي وي، نو الله رب العزت ورته بخنه وکړي. ورزق کریم او رزق عزت مند. اسه د رزق کریم د ټولو اول مصداق خو جنت رزق دی. په خبره پوه شوي؟ رزق کریم نه مراد جنت کې چې الله رب العزت د طرفه کوم عطا به وي کنه، نو هغه ته مراد دی د عزت نه ډک عطا. او رزق کریم نه مراد ته په دنیا کې هم رزق حلال اغسته شي. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم، رزق حلال. الله رب العزت به د حرام نه بچ ساتي. او دا الله رب العزت لوی نعمت ته چې الله رب العزت د حرام نه بچ ساتي. تا ګورو نقطهونی کوي ځان سره، دا الله رب العزت لوی احسان دی چې الله رب العزت بنده د حرام نه ساتي. ځکه چې د حلال او د حرام لوی اثر وی کړه، چې حرام د خېټه کې وي، نو ګوره ستا دعاګانې الله نه قبلوي، او ستا عبادت بس عبادت، او عبادت کې بنده ته لذت او خوند هم نه ملاويږي، او نه عبادتو څه شوق کیږي، بلکې عبادتو ته ابلا ماته. نو رزق کریم، حلال رزق، عزتمند رزق، دا ډېر لوی احسان دی الله رب العزت. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم. او دی آیت کریمه د دې لفظ نو علماء کرام دا استدلال هم کوي چې دا سوال چکی دا پلارو کوسو کې کنه، نو دا حرام دی. یو لکه نورم دلایل دی، یو دا چې ګوره انسان له الله رب العزت عزت ورکړی دی، نو دله په کارداري چې دی په عزتمند طریقه باندې څه کسبو کې حلال، څه مزدوریو کې، څه تجارتو کې، څه بل څه حلاله طریقه باندې حاصل کی، دې طریقې سره د انسانیت تذلیل لیخه. ورزق کریم کما اخرجک ربک من بیتک بالحق. بیا براشی دی تعالی تپوس کوي په بار د انفال کې، ځکه د نمخ کې اته جړپونه شوي، دا ډومبې غټه غزا وشوه، غزوه بدر، پدې کې مال غنیمت راغو، ډومبې ځل تپوس یو کو سوکو. قل الانفال لله والرسول، تو ورته ووایه حکم د انفال الله لره دی او پیغمبر لره دی، ستاسو رضا پکې نه چلیږي.
خپل مرزي باندې کوي. ها راشه وورا درې اوامر: فاتقوا الله، نو یریږئ د الله نه، واصلحوا ذات بینکم، او اصلاح کوي د تعلقاتو په منځ خپل کې، واطیعوا الله ورسوله، او اطاعت کوي د الله او د پیغمبر دغه. ان کنتم مؤمنین، کچری ای تاسو مؤمنان، یا اذ انتم مؤمنین، ځکه چې ای تاسو مؤمنان. مؤمنان دي څوک؟ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله، بشک مؤمنان هغه کسان دي کله چې یاد کړي شي الله، نو په یاره باندې شي زړونه د هغوی، او کله چې لوستي شي په هغوی آیتونه د الله، زیات کی دوی لره یقین، او په خپل رب باندې ځان سپاري دوی. هغه کسان چې جاری کوي ملز، او د هغه نه چې ورکړي دي مونږ دوی ته، خرج کوي د الله په لاره کې، دا کسان دی مؤمنان پر اختیار، دی لره دی درجی لوی لوی درجی پر هیڅ درب ددی، او بخنا او رزق عزت مند. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. دا اوس الله رب العزت علتونه بیانې د الانفال لله والرسول لپاره. ربه خدا ځان سره یاد کوي چې آیت نمبر 5 راواله تر آیت نمبر 14 پورې، آیت نمبر 5 نا تر آیت نمبر 14 پورې سوار لسم پورې بیان دې رغزوي، بیان دې رغزوي د غزوه بدر بیان دي، او د دې زینا الله رب العزت علتونه بیانې د الانفال لله والرسول د پاره. خلاصه ځان سره ولیکئ ځکه چې باقي باندې نن پته نشه بهر څه ترتیب دی، برای مې کېناستخه جی یا د پیر صاحب دعا را سره نشته. ړومبې علت کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، الانفال لله والرسول، او دا یاد کی ځان سره الانفال لله والرسول، حکم د انفال خاص الله او رسول لره دی. ولی د کور نه دراويستو توفیق الله درکړو، د بدر میدان ته الله راويستي وي. کما اخرجک ربک من بیتک، ک الله توفیق نو درکړي تاسو به جهاد کړو، جهاد هم کړو فتح نه وشو، غنیمت به ملو شو نه، ډومبي بنیاد ته وګوره کور نه راويستي الله میدان ته او غنیمت د الله درکو، نو د الله د حکم مطابق تقسیم. جی دا خبر شو یو جی وخت الانفال لله والرسول. الله رب العزت فرمایي الحکم د انفال الله پیغمبر لره دی. دویم علت آیت نمبر 9 کې واذ یعدکم الله احدى الطائفتين، تاسو سره د دوه ډلو وعده الله کړی و چې د دوه ډلو کې یو ډله تاسو سره په دوه ډلو کې د یوې وعده الله رب العزت کړی و چې د دوه کې باندې یو زدر کو. الله وی وعده ما کړی و، ما در سره وعده پوره کړه، نو سما په خوخه باندې ولګوي، سما په خوخه باندې ولګوي. دوه علتونه. دریم تاسو فریاد کولو، آیت نمبر 9 استستغیثون ربکم، تاسو فریاد کو، ما فریاد قبول او منظور کو او غنیمت درته ملو شو. تاسو فریاد کولو، ما فریاد قبول او منظور کو، مدد بدلو کو، غنیمت ملو شو. جی دول انفال لله والرسول زما په خو باندې تقسیم کوي. بیا درې شو. سلورم یو لسم آیت کې اذ یغشیکم النعاس، سلورم علت تاسو باندې جھوټه مار راوسته چو سم تاسو یاد نشي دا صورت کرا ویم پیر صاحب تم باقی حواله کوم خبر تاسو نور نه پوهیږئ. خجی سلورم اذ یغشیکم النعاس امنة منه، کله کله خلیل فی البدیس تمکیوز وړه خطرناک ای بیا. اذ یغشیکم النعاس امنة منه، جی تاسو باندې نعاس ما راوستو، باران ما راورولو، تاسو باندې نعاس جوټا ما راوستو،
باران ما راورولو نو امداد مشو کنه. لہذا الانفال لله دا ټول خبره اخیره ته ذکر خو دا غنیمت خوله ملو شو الله باران ورولو پتا سو نو عاصرا وست تاسو امداد کو تاسو فرش کړي تاسو د لارې برابر کړي نو فتح مومندله غنیمت ملو شو نو الانفال لله والرسول دا الله د حکم مطابق به تقسیموي د پیغمبر د حکم مطابق به تقسیموي صلی الله علیه وسلم. پنځم علت آیت نمبر 12 کی اذ یوحی ربک الی الملائکه انی معکم اس میں انشاءاللہ په صورت خپويږي اذ یوحی ربک الی الملائکه انی معکم فثبتوا الذین آمنوا. فرښتې مارو لګلې ساسو د معیت لپاره فرښتې مارو لګلې ساسو دا جه فرښتې مارو لګلې ساسو دا معیت لپاره بلګرتیا د پاره تاسو سره بلګری وی لکه ته بلګری څنګه یو ځای فرښتې مارو لګری تاسو د معیت د پاره کافرانو زړونو کې ما تاسو رعب واچولو د کافرانو زړونو کې ما تاسو رعب واچولو لہذا الانفال لله الانفال لله والرسول سو علتونه شو دا پنځه. شپږم علت آیت نمبر 19 کې پرونه یو طریقې سره صورت ویلو امتیازاتو کې اوس دا دویمه طریقې سره وایو په دې علتونو کې ښه. شپږم علت آیت 19 کې فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. ټیک د توري تاسو چلولې وي گزار تاسو کړو زما په توفیق او تاسو له تور لاندې کافران ما راوستو گزار تاسو کړو زما په توفیق توري تاسو چلولې وي خو تاسو له تور لاندې کافران ما راوستو قتل کړي ما دي تاسو گزار کړي نه روح خو ته ما قبض کړي نه توري تاسو چلولې دي خو تاسو له تور لاندې کافران ما راوستو زما محبوبا شګه تا وشته وي خو د کافرانو سترګو ته ما رسولې وي وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. سو شو جناب شپږ شو. اوم آیت نمبر 26 کی واذكروا اذ انتم قليل مستضعفون في الارض تخافون ان يتخطفكم الناس. تاسو کمزوري وي په مکه کې ما مدینه کې زی درکړو تاسو مکه کې کمزوري وي ما په مدینه کې زی درکو او تاسو امداد میو کو رزق مم درکو کمزوری وی مدینہ کې خوراک سکاک درک نه لګې دو امن نو آرام نو هر ټیم یا روا ګوره امنم نو خوراکم نو ټکانه هم نو امنم نو خوراکم نو ټکانم نو ټکانه ما درکړه امن ما در کو خوراک ما در کو امداد ما کو الانفال لله والرسول. تاسو په مکه کې jihad داسې نشو کولای قتال هم نشو کولای کنه خو ما تاسو له مدینه کې سیدر کو التم تیاری وکړو او قتال وکړو او غنیمت ملو کو نو الانفال لله خبر او ما قال الانفال لله والرسول تسی وشو. اتم علت آیت نمبر 30 کې وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ. ستاسو د محسن خلاف سازشونه ما ناکام کړي دي ستاسو د محسن خلاف سازشونه ستاسو د محسن انسانیت بلکہ محسن کائنات رحمت للعالمین شفیع المذنبین امام الانبیاء سید المرسلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الله دې ما تاسو ټول ته شفاعت نصیب کړي زموږ والدینو ورونو خویندو اساتذه کرام ټول ملګرو اهل او عیال ته خجی خا د داغي خلاف سازشونه کېدل ما ناکام کړل لہذا الانفال لله کاغه سازش کامیاب شوه او وغي نبی علیہ الصلوۃ والسلام قتل کړو نو بدر بشوه او چې بدر نو شوه غنیمت به ملو شو نو غنیمت شنو ملو شو او دا تاسو باندې راتلو نو چې هر کله ما ستاسو محبوب ستاسو د محسن
د خپل محبوب خلاف سازش ناکام کو او بیا داسې ترتیب سره سټپ بای سټپ راځي او غنیمت ملو شو نو الانفال لله والرسول اتشو نهم علت بلکې موږ به داسې وایو چې هر کله الانفال لله والرسول نو دې لپاره اته علتونه په دې اتو راشي بیا مخکې ځو. لومبۍ علت د کور راویستو توفیق ما درک. دویم دوه ډلو کې د یوې وعدار سره ما پوره کړه. دریم فریاد ما قبول کو. څلورم نعاس او باران زما د طرفه. پنځم فرښتې را لیږل او د کافرانو زړونو کې رعب زما د طرفه. شپږم قتل او د کافرانو سترګو ته شګې رسول زما د طرفه. شپږ شو که نه؟ اووم ټکانه زما د طرفه. او اتم سازش ناکامول د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلاف زما د طرفه. نو الانفال لله والرسول. نو بیا الله رب العزت آیت نمبر 41 کې 41 کې د الانفال لله والرسول تفصیل کی او چې د الانفال لله والرسول تفصیل کی آیت نمبر 41 کې نو بیا د هغې نه بعد علتونه بیا شروع شي. یو علت ان پایت 41 کی ان کنتم آمنتم بالله وما انزلنا که ایمان در کی وی کنا که ایمان در کی وی نو د الله د حکم مطابق به تقسیم کې اولی کوي. که ایمان در کی وی د ایمان در کی کوي که ایمان در کی وی نو د الله د حکم مطابق به تقسیم کې. د ایمان علت ته د الانفال لله والرسول باندې عمل لپاره. که ایمان در کی وی کنا نو الانفال لله والرسول دا به بیا منی لازمت په دې عملم کې. ورپسې بیا دویم علت آیت نمبر 42 کې ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله امرا كان مفعولا. الله رب العزت فرمایي بغیر د سم مقرره وخت نه ما اچانک تاسو یو بل ته مخامخ کړی په میدان کې. بغیر د سم مقرره وخت نه ما اچانک تاسو یو بل ته مخامخ کړی په میدان کې. لہذا الانفال لله ورسول. ګوره کا ټایم دی اول مقرر کړو الله وی تاسو بل اختلفتم فی المیعاد تاسو به اختلاف کړو. ټایم کا اول مقرر شو اختلاف وشو اختلاف چې شو جنگ بنو شوه چې جنگ نو شوه نو غنیمت به کوم سیر راتلو. الله وی دا خو ما شان کې اول ته مخامخ کړو اخر کار غنیمت ملو شو. نو الانفال لله والرسول دو شو. دریم آیت نمبر 43 کې اذ یریکهم الله فی منامک قلیلا. په خوب کې به درته کافران لګو خودل. په خوب کې به درته کافران لګو خودل. نو تاسو ور سره حوصله زیاته شو او چې حوصله زیاته شو نو جنگ خټول کیږي په حوصله باندې. خوب کې به درته کافران لګو خودل نو تاسو حوصله زیاته شو. کډیر به درته خودري تاسو به سستی کړي و بوسنی هم کړي و. نو الله وی تاسو ته لګو خودل حوصله زیاته شو. نو الانفال لله الانفال لله والرسول. ٹھیک شو. سو علتونه شو دا درې. سلورم علت آیت 44 آیت نمبر 44 کی وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا. په میدان کې بھی مؤمنانو ته مشرکان او مشرکانو ته مؤمنان په میدان کې به دواړو ډلو ته یو بل لخ کار کړل. میدان کې به دواړو ته یو بل لخ کار کړل. په شروع کې په آغاز د جنگ کې که دواړو ته یو بل ډیر ښکار شوی په یو بل باندې روب راغلو د دواړو په یو بل چې ښه روب راغلی و که نه نو څه جنګ به شوی جنګ باړو شوی نو بلکې بیا به دواړو هیلې بهانې لټولې څه ناسه. نو الله رب العزت فرمایي وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا. دا څویم علت دی؟ څلورم دواړو ته یو بل په جنګ کې لږ کار کړل. نو الانفال لله دا د الله احسان. نو الانفال لله والرسول. یو دوا درې څلور. پنځم علت 48 کې وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ غَالِبًا لَكُمُ. شیطان ابلیس په بدر کې مشرکانو له همت ورکولو
چې فرښتې ولیدې نو وتښتېدو. ابلیس په بدر کې مشرکانو له حوصلې ورکولې چې فرښتې ولیدې نو وتښتېدو، نو د مشرکانو حوصلې کمزورې شوې، تاسو فتح ملو شو، غنیمت ملو شو. لہذا الانفال لله والرسول. خله خو دومره کلاوي که زه پوره لس جملې ویم نو دا یو ټکی خو تاسو مو وایي د الله بندیانو. الانفال لله والرسول. شپږم علت آیت نمبر 49 اذ یقول المنافقون والذین د مشرکانو د منافقان تاسو پورې خانداګانې کولې او داغي خاندان هم داغي په سر باندې مړه کړه، څومره لوی احسان دی. لہذا الانفال لله والرسول. ٹھیک ده؟ سو شو دا اته هغه او اوه دي کنه، اته هغه او شپږ ده، شپږ اوه شپږ. ٹھیک شو. نو دا الله رب العزت دی کما اخرجک ربک نو دغه علتونه شروع کړي. نن سبق کې يسألونك عن الانفال تپوسو شو، شروع کې درې اوامر شو. يسألونك عن الانفال جواب ورکو الانفال لله والرسول، بیا درې اوامر شو. کم یو تقوا، دویم خپل ویس کې تعلقات سم داغي اصلاح، خپلو کې اتفاق او اتحاد، ځکه مؤمنان چې خپلو کې جنگ جګړې وي نو دی بس جهاد وکړي. او دریم نمبر باندې اطاعت د الله او د پیغمبر. بیا ورپسې د ایمان والو 5 صفات بیان شو، او هر کله چې د ایمان والو 5 صفات بیان شو، یو صفت خوف خدا، خوف الهی، یو وجلت قلوبهم. دویم نمبر باندې زارتهم ایمان، چې قرآن اوري نو هغې سره یقین کې اضافه راځي. دریم نمبر باندې توکل، اعتماد په الله، په اسباب په اعتماد نه کوي، اسباب استعمالي، اعتماد په الله. څلورم بونځ او پنځم انفاق فی سبیل الله. نو الله رب العزت دی 5 صفات وارولا، یو تمغه سور کړه اولئک هم المؤمنون حقا، رښتینی مؤمنان په ایمان کې. دویم خبره نشته. دویم لهم درجات عند ربهم. دریم ومغفرة بخنه ده. څلورم رزق کریم، بشارت دنیاوی هم کې دی شي، بشارت اخروی هم، او دواړه ته بس مراد دي، لنډه خبره. ورزق کریم. ان شاء الله تعالی سبا سبق نبی د بدر بیان شروع کیږي. الله دې مو تاسو په قرآن سورت په کې پر عمل توفیق راکړي.